بسم الله الرحمن الرحیم پخوانی جمهور رئیس حمید کرزی د ملګر ملتونو د امنیت شورا د هغه پریکړلیک هرکلی کړی چې د افغانستان حاکمیت خپلواکۍ ځمکنۍ بشپړتیا او ملي یووالي ته درناوی پکې شامل او د یو سوله ییز باثبات او پرمختللي افغانستان غوښتنه پکې سوې خو اسلامي امارت بیا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له پریکړلیک سره مخالفت ښودلی و په پریکړلیک کې د ملګرو ملتونو له عمومي منشي څخه غوښتل سوي چې د افغانستان لپاره ځانګړي استازي وټاکي ځانګړي استازي بل افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د تعامل او دغه راز په دغه هیواد کې د شکیلو سیاسي لوبغاړو د همغږۍ کولو مسؤلیت ولري سلام وخت مو په خیر دا د نن خبره د نن شپې په نن خبره کې دوه قدرمن میلمانه هر یو آزاد خبریال او سیاسي شنونکي د سکایپ له طریقې حشمت وجداري او بل قدرمن میلمامو اختر محمد راسخ به هم د سکایپ له لارې د دمي ورسته را سره وي د سیاسي او نظامی چارو کارپو تاسو ته شراغلاست وایم درنو لیدونکو لمړی رازو وجداني سابته وجداني سه په پیل کې تاسو ته شراغلاست وایم په خیر راسه په داسې حال کې چې اوس مهال په افغانستان کې سوله آرامي ده د ملګری ملتونو له لوري د ځانګړي استاذ ټاکل په سمانه سلامونه او نیکې هیلې تاسو او د تاسو د پروګرام ټول لیدونکو او کتونکو ته وړاندې کوم په لومړي سر کې باید ووایم چې د افغانستان د طالبانو د راتګ څخه که څه هم دوه کالونه زیات تیریږي بله هغه غوښتنې چې د نړیوالو ټولنه او همدغسې په افغانستان کې ښکیل هغه هیوادونه چې په افغانستان کې تاثیر لري او په دا دوه کالو کې بشري حقونو بشري کومکونه افغانستان خلکو سره کړي نو هغوی طالبانو سره یو داسې پریکړه لیک ته نه دي رسېدلي چې وکولی شي هغه پر اساس د طالبانو ته د مشروعیت زمینه او دې تر څنګ نړیوالو سره په مستقیم ډول د دوی اړیکې زمینه مساعد کړي تاسو ګورئ د امنیت شورا پریکړه په دې معنا ده چې نړیوال نه غواړي چې طالبان سره په مستقیم ډول د افغانستان پر مسایلو باندې خبرې اترې وکړي ولې چې تر اوسه هم په افغانستان کې د نړیوال غوښتنه د ښځو تر حقوق کوم موضوعات چې دي د ښځو تحصیل د کار زمینه او همدغسې ټول شمول حکومت هغه موضوعات دي چې نړیوال د طالبانو سره څخه غواړي او بل خواته که چېرې تاسو ګورو طالبان خپل میکانیزم او پالیسي لري که څو پرې دوی یو تفاهم باندې ونه رسېږي زه فکر نه کوم چې هغه هیوادونه یا ملل متحد یا امنیت شورا دې ته حاضر شي چې طالبان ته دغه زمینه مساعد کړي چې دوی خپل استازي ولري او په مستقیم ډول هغوی سره په اړیکې یا په تماس کې اوسي بله ډېره مننه وجداني صاحب تاسو خپله د روان وضعیت په اړه د پخواني ولسمشر حامد کرزي دریز د تیروتنو تکرار او که د ستونزو حل ګڼئ زه فکر کوم چې دا صرف د حامد کرزي غوښتنه نه ده دا د ټولو د افغانستان ملت غوښتنه ده ولې چې موږ تاسو ګورو نیم نفوذ نه زیات خلک اوس په کورونا دي هغوی نه د تحصیل زمینه د کار زمینه اخیستل شوی ده دا د حامد کرزي یا د نړیوال غوښتنه نه ده دا د افغانستان د خلکو غوښتنه هم ده کله د طالبان چارواکو سره تاسو هم بحثونه لروئ موږ هم کله په ځنه بحثو کې ورسره ګډون کوي دوی وایي چې موږ د تحصیل او د کار مخالف نه یو خو د دې ته زمینه برابرول وخت نیسي او تر عمد ثانی پورې دی ځنډول سوی ده که چیرې موږ اوله دوره او دویمه دوره یو در بل سره مقایسه کړو په اول دوره کې هم نن سبا و دس کالو بل کال و متاسفانه په پنځه کالو کې دغه زمینه مساعد نه شو نجونې دې ته ورته زمینه مساعد چې د دوی ښوونځیو ته لاړ شي او دوی ته په ځنه ارګانو کې د کار زمینه مساعد شي خو که څو پورې دوی د یو تفاهم پر اساس نړیوالو سره د هغوی کومې غوښتنې دي کینی که دوی وایي چې اسلامي نه نگاه یا شریعت پر چوکاټ باندې خو دوی خپل میکانیزم ورته وړاندې کړي خو دغه ستونزې د پای ټکی کېږدي ولې دوه نیم کال ډېر وخت ده په دا دوه نیم کال کې که په هر یو برخه کې ستونزه وو نو دا به حل کېدو خو دې نه معلومېږي چې دغه ستونزه یو اساسي ستونزه ده او لکه څنګه چې تاسو ولیدئ چې د دوی په منځ کې هم اختلافات دي دې موضوعاتو باندې ولې چې دلته بیا موږ څنګه ګورو د طالبانو ځنه چارواکې ایډیولوژي له لحاظه دې ته آماده نه ده او ځنه وایي چې لکه د افغانستان هغه جامعه دې ته آماده نه ده چې دغه موضوعات دوی ته د منلو وړ وي څو پورې چې افغانستان خلک پیژنم ما په افغانستان کې ژوند کړی
افغانستان د افغانستان څه فکر نه کوم هیڅ وګړي د د تحصیل یا د تعلیم خلاف دي هغه پردي سیمه چې دوی ورته وایي هلته ذهنیتونه دي ته آماده نه دي که چیرې هلته کار وشي د تحصیل ارزښت باندې خلکو ته معلومات ورکړل شي نو دوی خو ملایان هم دي په جوماتو کې د جمعې لمونځ په خطبو کې د تحصیل او د تعلیم ارزښت باندې دوی خبرې وکړي زه فکر کوم د ټول ذهنیتونه به دې ته آماده شي د کوم چوکاټ چې دوی وایي په هغه چوکاټ کې ورته زمینه برابر کړي او د نجونو ته د تحصیل او د کار زمینه ورته مرکړي بلې قدرمن وجدانې اما اسلامي امارات هم وایي چې د زموږ کورنۍ مسله ده که نړیوال په رښتیا یو بام نه افغانستان غواړي ولې اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني ځکه د زده کړو مسله دا هم اسلامي امارات دا هم منیچ دا ستونزه سته اما دا به حل سي دلته د رسمیت موضوع یو بل موضوع ده اوسنۍ حکومت ولې په رسمیت نه پیژندل کېږي نړۍ د خوا تاسو ګورئ کله چې یو هیواد غواړي چې د نړیوالو لخوا دې په رسمیت وپیژندي هلته ځینې میکانیزمونه ځینې نورمونه شته رسمیت پیژندلو دپاره دی ګورئ دا خو داسې نه کوي لکه څه اوس طالبان په افغانستان کې خپل حاکمیت لري وایي چې موږ څه غواړو هغه په خلکو باندې تطبیقوو نو دا خو په دې معنا دی نړیوالو ته خو بیا د قبول وړ نه ده هغه یو هیواد کله چې په رسمیت پیژندل کېږي هلته ځینې معیارونه شته هغه معیارونه په دې معنا دی نړیوال کوم قوانین چې دې ته بمني او دا هغه تطبیق زمينه په خپل هواد کې بمصايب کوي بل خو دا د خلکو په اړه د نجونو په اړه یا هغه هواد چې راځي تاسو په هواد کې سیاسي دفتر یا خپل سفارت خلاصي نو هم دا وښتنه لري تر څو پورې چې نړیوال کوم معیار لري هغه معیارونه ته تا خپل ځان آماده کړی نه وي زه فکر نه کوم چې هیڅ هواد دیتا آماده شي چې دوی په رسمیت وپیژني نو که تو خپل غوښتنه لرې تو نړیوال ته وایي چې ما غوښتنې دا دي او هغه غوښتنې چې نړیوال یا مه هیوادونه چې د افغانستان د رسمیت پیژندلې زمینه مساعد کوي هغه نه مني نو دا خو یو طرفه سیاست ده که ته چیرې غواړې چې نړیوالو سره دوه طرفه سیاست ولرې هغه ته به وایي صحیح اراده موږ تا کینو څه څه غواړې زه څه وړاندیز لرم خو که ته نړیوالو نه خو ما غواړي مشروعیت غواړي او ځنه موضوعات هغه درته وایي چې دغه موضوعات په یو هیواد کې د منلو وړ نه دي موږ دپاره بیا هغه ته وایي چې دا ما کورني موضوعات دي نو دا د فکر کوم هیڅ امکان نه لري تر څو پورې که دوی نړیوالو سره غواړي یو سیاسي تفاهم ته ورسېږي دغه ستونزې په کار دي حلکې ما تاسو ته ووایي هیڅوک نه وایي چې په افغانستان کې تاسو د اسلامي چوکاټ یا شریعت له لحاظه تاسو لاړ شئ بهر شئ تاسو لاړ شئ په اسلامي چوکاټ کې ګوره د قرآن اول آیه د اقرا ده د تعلیم ارزښت باندې الله تاسو په خپل هغه چوکاټ د شریعت هغه اول بلګه تاسو ورته په نظر کې لري دا هغه چوکاټ پر اساس تاسو راشي زمينه مساعد کې سیستم ورته جوړ کړي نړیوالو ته وایي چې دا هغه ایمون وړاندیز ده دا د وړاندیز پر اساس موږ کولی شو د ښځو نجونو ته په افغانستان کې د تحصیل زمینه هم مساعد کړو او دوی ته د کار زمینه هم مساعد کړو زه پر دې مطمئن یم چې نړیوال قناعت کوي او دوی ته نور د مشروعیت زمینه او همدغسې نورو برخو کې دوی ته به د پرمختګ زمینه مساعد کړو بله صحیح ده دا به ومنو چې نجونو زده کړې ته نه ځي اما دا یو د نجونو پاکي او د سلیچ مثلا د دې د ذکر صح محروم سیوی د شپږم ټولګي څخه پورته البته ما مخکې وښ د سن زما اسلامي امارات یا اوسنۍ حکومت منی عمل تک راس استاد اسمان په خپل پټوله کې ملګری ملتونه نړیوال امنیت شورا د افغانستان په قضیه کې رښتینی دي کارښتینی دي الته چې په پاکستان کې کوم افغان کډوال زوريږي یعنی د دې حقوق تری اخصل سیوی دي کډوال دي افغانان دي پښتانه دي د هر قوم خلک چې تللی پاکستان ته او تر دې خپل پر خاورال ته میشتي الته ولې دې ځغ نه وشته کې په دغه برخه کې ګوره کله چې پاکستان دغه تصمیم ونیو چې افغانان خپل خاورې سره تفاهم وکړي پاکستان خپل ځان ته میکانیزم او پالیسی لري پاکستان څه وایي پاکستان وایي چې مهاجرینو په برخه کې موږ نړیوال سره کوم داسې اصولي تعامل نه دی کړی موږ هغه قوانین چې د مهاجرینو په برخه کې دی هغه ته موږ ژمن نه یو ولی چې موږ هغه امضا کړی نه دی دلته راځي د بشري حقوقو موضوع نو هغوی وایي چې دغه ایمون کوم پالیسي چې ده او دغه چې د افغانانو د پاکستان څخه اوباسي یا افغانان د ایران څخه اوباسي دوی وایي چې موږ د خپل کورنۍ کوم قوانین پر اساس چې دي چې موږ ورته جوړوو دغه پر اساس موږ غواړو افغانان هغه افغانان چې په غیر قانوني ډول په پاکستان کې میشتي هغه څه وایي
وي په افغان په پاکستان کې د پخوانه اوس امنیت حالت ډیر سخت خراب شوی ده په پاکستان کې کوم انفجار او انتحار چې شوی دی تاسو د پاکستان لومړی وزیر وایي دغه خبره هغه وایي چې په دغه ټولو عملیاتو کې او په ترهګریز فعالیتو کې افغانان لاس لري د پاکستان د کورنۍ چارو اما دا به اوسنۍ حکومت ردوي ښاغلې وجدانی تاسو د وزیر دفاع مولوي محمد یعقوب مجاهد خبرې واورېدلې چې په افغانستان کې څه تخریب شوی د پاکستانی او تاجکستانی ترهګرو لخوا شوی افغانستان کې د دې هیواد له وګړو څخه کار اخیستل شوی تاسو ګورئ هر یو کس وړي چې نړیوالو ته ځان پر حق وبولي او بل هیواد متهم کړي تاسو ګورئ پاکستان دغه څه وایي پرون د طالبانو دفاع وزیر وایي مولوی یعقوب چې په افغانستان کې کوم ترهګري فعالیتونه شوی دی په لومړی سر کې تاجکستان دی په دویم پړاو کې پاکستان دی نو دا هغه شیان دي اوس ګورئ د دې موضوع د حل لپاره لار څه ده پوکار دی طالبان پاکستان ته وای راشه موږ ته چینو د دې حل د دې موضوع د حل لپاره یو میکانیزم یا حل لار پیدا کوم دا سوال دی چې دا وسوت د حل لار ته پیدا شي بلې ډیره مننه کوم حشمت وی جدانی آزاد خبریال او د چارو شننکې چې مشترم ملتیا کوله درنول دین کلاند د ماخلو د میور سبا اختر محمد راسخ هم را سره وی سیاسي او نظامی کار بو درنو لیدونکو بیا هم شراغلاست راسخ صاحب تاسو هم شراغلاست وایم لدمی ورسته به باست کی په داسې حال کې چې اوس مهال په افغانستان کې سوله رامیده د ملګری ملتونو له لوري د ځنګړي استاد ټاکل په سمانه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ګران قدر تاسو او تاسو د ټلویزیون کارکونکو لیدونکو ته وړاندې کوم وعلیکم السلام دی اول پک لا باید دا وایم چې آی کاش کې نړیوال دغه اداره باید تاسو پرې کړې وای چې د افغانستان سیاسي انتوانه خلاصه کړی وای او افغانستان سره د نړۍ د راکړې ورکړې او د تعامل لار خپل شوی وای ولې دونیم کال کېږي چې افغانستان په سیاسي انزوا قرار لري او دغه سیاسي انزوا د افغانستان د اقتصاد پرمختګ او د فرهنګي او د اقتصادي چارو ته ډېر لوی زیانونه رسوي نو بناً دغه پرېکړه چې دوی کړې ده زما له نظره د یو افغان په حیث دا درست پریکړه نه و دا پریکړه چې معنا ورکړي چې زمونږ د وطن دښمنانو ته یو ځل بیا وخت ورکړي چې دوی سره راټول شي او افغانستان کې داخلي جګړو ته ودانګي او افغانستان جغرافیا او دغه امن دا اوس باید پنځه څلوېښتو کلونو د جګړې نه وروسته دا امن راغلی دی دغه امن هم د استخباراتي کړیو له ادرسه یو ځل بیا په جنګونو او په داخلي جګړو باندې مبدله کړي نو زما له نظره دا درسته پرېکړه نه ده او بل دا نماینده ټاکل څه ضرورت دی دوه نیم کاله کېږي د دوی رفتامت شته نړۍ سره خبرې لري مګر نماینده موږ ته ټاکي نماینده د افغانستان د ولس درد نه شي دوا کولی ای کاشکې د افغانستان د نننۍ دولت مدارانو په حضور او د افغانستان د مدبرو سیاسیونو او د مدبرو وطنپرستو مدافعینو چې د وطن ملي ملافع ته ژمن وي یا هو سره خپل نړیواله اداره په افغانستان په کابل کې ناشته کړې وای او هلته باید دغه تصمیم ونیول شي چې موږ د افغانانو سره له کوم دریځ نه باید کار واخیستل شي زموږ او ستاسو په بهر کې هر هغه ظالمانه پرېکړه چې کوي هغه زموږ د وطن په ګټه نه ده بلکې دا زموږ دا ظالمانه وي او موږ باید دا وغندو دا چې ګردی تایید کړی دی او د ګردی امثاله هم لکه نور دغه حرکتونه چې دا اوس د مقاومت په نامه او د نورو په نومانو باندې دوی ټوپک راپورته کوي او افغانستان ته جنګ او بدبختي راوي هغو هم دا تاییده کړې ده خو زما له نظره او د افغانستان د هغه ولس له نظره چې هغوی د افغانستان ملي ګټو ته ژمن وي او ترقي او پرمختګ ته ژمن وي دغه پرېکړه ظالمانه پرېکړه بولي ولې د یوې خوانه د همدغه سیاسي تصامیمو له ادرسه افغانستان پنځه څلوېښت کاله په جګړو کې نښتی او اوس هم دوی غواړي چې یو ځل بیا افغانستان په جګړو کې ورداخل شي دا زما له نظره خو دغسې یو برداشت بلې که نړیوال په رښتیا هم بام نه افغانستان غواړي ولې په رسمیت نه پېژني زما هم دغه دی نظر مو همدغه دی افغانان امن غواړي افغانان سوله بلې افغانان د جنګ پای غوښتي اوس د جنګ پای رارسېدلی دی اوس افغانانو که چېرې واقعا خپل وطن ته خپل ملت ته خپل دین ته خپل مذهب ته خپل
هغه موږ بارو وسو موږ باید خپل منځ کې اقل سره کینو چې خپل د وطن مشکلات خپل باید حل کوو بل کله ریوال واقعا غواړي چې افغانستان وژغوري او افغانستان نور دی توریزم په مرکز مو بدل نه کی او دلته د دنیا جګړې د سره نه بلي دوی باید اقل د افغانانو ترمنځ منځګړیتوب ته کړای وای دا چې منځګړیتوب چې هغه په افغانستان کې شوی وای هغه په کابل کې شوی وای هغه د افغانانو په حضور شوی وای هغه د بندو دروازو په شا کې ولې دوی په سر نه باندې دوی لوبه کوي ځکه چې دوی بانک دغه چې کې راځي چې بندو دروازو په شا کې تصمیم ونیوي شل کاله افغانانو وژل بیا لاړل په همدغه دوه حق کې د همدې طالب سره دوی په بندو دروازو کې کېناستې دل فیصله دې ورسره وکړله قرارداد دې ورسره وکړي ور د وروره په لس میلیارډه پیسې دې ورته قید کړي دي وروره اقتصادي بانکونه دې پرې قید کړی روابط دې پرې قید کړی پرسمیت یې نه پېژني او دا کوي چې وروره تا ورسره په دوه کې ورسره ناسته وکړه اوغر بیا نو ور د دنیا خلکو نو دا لوبه ولې تاسې نور همدغه چې په سیاسي برخه باندې دغه لوبه مخ ته وړي او په دغه سیاسي لوبه کې زمونږ افغانستان تباهي او زمونږ افغانستان ولس د پرمختګ کاروان مو په ټپه ودروي دا د دوی لوبه ده دا د دغه منطقې د استخباراتو او د نړۍ د استخباراتو لوبه ده چې په افغان ولس باندې په پنځو سلو کلو کې روانه کړې ده او دغه لاروی ورځ تر بلې نیول کېږي او نوی انجن ورته پورته کېږي او دغه زمونږ وطن په وینو باندې دا چلیږي دا لاروی نو بلان باید موږ افغانان باید دغه نور باید توجه وکړو چې دا د پردو ټوپک او دا د پردو ټانکونه ولې په اوبو ګرځو ولې د دې خلکو لپاره موږ د نورو د اهدافو لپاره جګړې خپل کور او خپل وطن او خپل دار او ندار پکې قرباني ته دو نو دا زموږ او ستاسو د افغانانو دنده ده چې افغانان باید دغسې پرېکړو په مقابل کې باید ودرېږو نه د دې پرېکړو باید ملاتړ وکړو بله راسیل صاحب بله پخوانی ولسمشر کرزی دریز د تیروتنو تکرار او که دستون زی حالی گرنه ای؟ بله نه زو خو یو خبر کروم چه کارتای حقا شخصیت دی چه ای کاش که دی مدبر شخصیت وی ای کاش که دی حقا وقت چه دی قدرت زنگ سو او الازغت زایشای آقا بیچاره دی ایتالیان را وست او که بحانه آقای پکور که نوی او دی خپلا مختشو چه زه تو با بابا دی ملکتم و نه داخلی بابا د غلوس دا تلای د 2 تریلیون ډالرو دا تلای حق تو کو چې د کابل بانک شور او د افغانستان د تباهۍ اهداف دغه تلای کې خو دي او بیا هم دا تلای دنه چې په دغه حالات کې ګونګای پاتې شوی وای چې خلاند د سړي دغه سرنوشت د مخ تر مواجه شوی نه وای یعنی چې باید دای چوپ پات او که چوپ نه پاتې کېږي نو د سوار لا کال 2 تریلیون ډالر راغی $2.5 billion یې خاورې ته راغی آیا دای نشي کولی چې په دویم کال کې په بنک کې چې دی ناستو بیا پرې کابل ته ناستو همدې طالبانو ښاغلی راسخ ټوله ملامتیا پر ښاغلي کرزي تاسو اچوئ وایي تېر شل کال کې که چېرې نه مسؤلیت د مملکت خدای په غاړه واخلي نو په دې باندې ما لرم که چېرې الازاد ظاهرشاه دې چوکۍ ته راغلی وای او هماغه نظام عدالت نظام رهبری تر اغلا وای هغه طالب ته با خبر کوله هغه ټول افغانانو ته با خبر کوله چې راځي دا وطن څوک دغه په اوله کې همدا ویل چې موږ زم ورسته وروره چې طالب ټوپک لاس واچوي او دنیا سره وجنګېږي دا خو د دې کړنو دی د دې مدیریت او د دې یافت نخې او نخانی او امره ده چې افغانستان په دغه بدو حالات کې قرار لري کچيري غاره مبنده کچيري د سوار رسو کلو اما دلته راسخ صاحب نور سیاسون و دلته بل رئیس جمهور تیر سو تیر شل کال کی ټول پړه پر شاغلی کرزی اچول ظلم یادوي کنا نه ګوره متحد اخی قدرت یو ملک یو د تعمیر تعداد څوک دی هغه انجینر ملامت بله هغه چې څوک په دې دویم منزل لا تم منزل کې کار کوي یا هغه ملامت یا بیا خبره ده مګر هغه چا چې دا تعداد یې خیدادی غلو تعداد کې خو د رشوت تعداد کې خو دی د چور زنګ وای د چور غاره یو کړه دا پیدا کړ ته مو شي ورکه تعداد خراب کې خو دل توې دی ټول په دې شو په تعداد کې ورو ما باندې په دې مل باندې دې سر پر منزل آی عائشہ خبره بل منزل جوړ وای چې هغه اشرفنی لا د دې مدیریت د دې ریاست امره وا چې هغه ته پاتې شو هغه هم د دې چې جوړ کړی وای هغه مردار کړل هغه لا دې غلاخو حق دې چې هغه وکړي چې ور یو غلا وکړي هغه ور واښتي جمهوریت په دوه برخو تقسیم کړي دوه جمهور رئیسان هغه وټاکي
جامع عبد الله راوسي هم يدخلها يعترون بيقول شروره لنستخدم عمل الأقان بعد التوهين كو نروح نقول أنا مشكلة تطلق صار لاري أو بيعني مور ده بيدق وطن ده ده قصويش من لب ولد بي بي صار نويش تبي خودي وبيعبد تقبل أنا بي بيعبد يجمع ديك تعلب صار بدي نواس صار بدي كده وعي ده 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 سيستم بدي مناسب كتر تسيم كلاي وعي ما بدي وتبقى كلاي وعي وتر بدي مباركي ور كلاي وعي شروره ما هم ورش كوالي ميرا بني ده ده دولة أتاتش داهم يا وامانة تي دولة داري داهم أنا داري بدي بديرة أنا داري بدي تسليم كلاي واي نوالا هي كي تسليم كم ولا زمان شنو كي يقبل شاموسو ده دنيم كلا ده قولت أبغارتام في إنجواي سياسي خران لري وبحران كخران لري اقتصادي بحران دي بدبختوي بحران دي فرار بحران دي كم نوغنال كم نشيل وهو كم حالتنا صلي وشادي أو كم حالتنا صلي وشادي زمان زاد هذه شه زمان ده دوار الجمهوري كان أولك كي خلا دي کرسی لویا اشتباه دا و چه داتی او نظام جور که چه دی غلو و داتی او نظام جور نکه چه دی ملت خدمت کرای وی او ملت دی سر دری دلائی وی او ملت نور باید یاغ جمهوریت ملاتاری کرای وی کچی ملت دی دولت ملاتاری کرای وی بله اما کتا سو گوری بله دا حکومت پراس که دوار از جمهوران و روست پدوام دوره که دوار از جمهوران چی پنزوست پنزوست پسد و تاسو اشاره ورته ورکوی اما دلته تاسو د غلو نوم یادوي غلا چا کړی یو او دلته ولسمشر کرزی په خوانی ولسمشر البته په یو مرکه کې دی او خصوصي ټلویزیون سره وایي چې ما چې کله واکس پاری او د غریز جمهور د وخت تیر شل کله چې دوام رئیس جمهور ډاکټر صاحب اشرف غنی راځي ما غوښتل چې دا افغانستان نور هم جوړ شي او ما سختي مې کړی دی او تاسو دلته د غلو یادونه کوي غلط څوک دی غلا چا کړی لکه لږ نمونه مواخي شبوي دا د وکاسان خود حکومت پر از کې بلې ها کله ما د شي واخلو زماره مو بس وزارت کو پیسو خرچې نه ولایت کو پیسو خرچې نه ځکداري وا ټول ادارات د دولت ګور دي دي او چې کما دې لګې درې و حالو تاسو څنګه دولت داری ورته نه پېګم وزیر دې غالو والي دې غالو ولسوال دې غالو چا دې تمکو دې خدمت کو غره مو بندر دا بلان منزل تاسو وڅ وګورئ غل چې بلان منزل دي دا بیا افغانستان کې او استاد په پانچو بلان منزل دي دا بیا افغانستان ته ډاکټر یا یو انشر بلان منزل نه دي دا ټول بلان منزل دي موږ په غلو دي دا یار یو چې ګوري تاسو وګورئ پارلمان چې پارلمان رئیس څنګه د دنیا غل راو خو دي افغانستان نومي وشر بوي دا څوک دا د چا سره ولاړو دا په دې دوی کوم چې راکړل دا یم دغه کرچی په دوره کې دا ملي ډاکټر شوی دی بس دا جامدل خرچارو پراته کې دا سړی میجاړو همدغه چې راته دا نور دا چې وایو چې فقط چا چې ویل چې ما مقاومت کړی چا به ویل چې ما فلان کړی یا په وو چې ورور جنگالي پر دې ټکول چې د رهبرانو دي بچارو په وګو باندې خلکو جنگالي پر دې ونه ټکولې دای ته وګوري دوی دې دغه نظام سره دې دغه دولت سره دغه دولتداري سره والله په بل هغه خیالات دی وکی دا کرجی په انځاب باندې پاور باندې او کوپټر تیاری توفره به ورکړته وای چې وې دوه وګوري وی وګوري چې نه وګوري چې دې درو خل لا چې دغه وګوري پښتنه ترې ورته وکړي چې ته هرې تا ثاول یې توفره ورکولې دا یې تا دې پلان دې کمپنۍ نه راغلای و دا تا جوړ کړو دا خو یې باندې سال ملک سره پایا وکړه دا چې وروره دا روانه یې ورور چې دا باندې تا سکاټ و ټول پاکستان ته توفره ورکړي هغه یې راکړته وای چې وروره مونږه ډېر مننه دا خلک وایي چې دا زمونږ او تاسو د سعادت او د خوشبختۍ او د ترقۍ او د پرمختګ کاروان په ټوله دوی ودروي والله د طالب راتک د طالب بریالی کېدی د طالب نو قدرت تر رسېدل د دوی اولین لاست دوی د کرونا ثمره ده چې دوی راغله بلې ډېر مننه کوم راسیخ صاحب د خبرونې وخت کم ډېر مننه ښاغلی اختر محمد راسیخ د نظامی او سیسچر کارپوچ تر دا مهاله مزمر سر په خبرونه کې ملتیا کوله درنو لیدونکو ستاسو څخه نړۍ مننه.